بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ګوره درس په تیر لیکچر کې مو د ایکسل انټروډکشنز کړو. نن راځم ګوره درس په پریکټیکل لیکچر باندې به کار کوو. را بشم ایکسل ته. په ایکسل کې به نن له خیره سره هوم ټیپ به سټارټ کوو. دا فایل ټیپ به د ټول نه په لاست کې ووایو چې ځکه دې کې کار ډېر زیات دی، نو چې کوم شي یوزینګ ډېر زیات وي نو هغه به مونږه پهله کې وایو. صحیح ده. په دې هم کې ګوره درس موږ سره کلپ بورډ ګروپ په نوم باندې یو کمانډ شته دلته چې دا کلپ بورډ ګروپ د څه شي لپاره یوز کیږي. ګوره درس په دې کلپ بورډ ګروپ کې موږ سره کټ موجود دی، کاپی دی، فارمیټ پینټر دی، موږ سره په دې کې پیسټ دی. ګوره درس دا فارمیټ پینټر څه کار کوي، موږ سره کاپی څه کار کوي، کټ څه کار کوي، پیسټ څه کار کوي، دا ټول په ورډ کې، نوټ پیډ کې، ورډ پیډ کې دا ټول پروګرامونه کې موږ بیان دي. او که چېرته موږ راشو او هغه شانته هوبرهو کار کوي، راځم ګوره درس دلته درته بیا وایم چې دا څه خل د کار کوي. تاسو به راشئ دلته یو ټیبل غوندې جوړ کړم دلته، فار ایگزامپل زه به نیم واخلم دلته. سلري واخلم. صحیح ده. فار ایگزامپل زه نیم ورکړم لکه خان ما واخیستو، جان ما واخیستو، رونل دی، زبیر دی، فرحات دی، دلته راځم کاروان دی، په دې کې رضوان دی. صحیح ده. دغه شانتې څو نیم مې واخیستلو. فار ایگزامپل زه راځم دلته ما سره په دې کې انجینیر دی، او بیا راځم په دې کې موږ سره ډاکټر دی، او بیا راځم فار ایگزامپل همدغه انجینیر ډاکټر دا ټول به زه فار ایگزامپل یو بل هم ټایپ کړم ورته ډرایور دی. صحیح ده. دا درې ونه به سلیکټ کړم، د ټول لپاره به همدغه پوسټ ورکړم. زموږ کرسر باندې څه شی شي نو به زه پورې ډرایو کړم. سلیکټ ته به راشم. ګوره درس فار ایگزامپل دې لپاره به ورکړم چې 1000 سیلري، 2000 سیلري، همدغه شانتې 1000 ورته زیاتوه او د ټول لپاره همدغه سیلري را بشم. دې لپاره مکمل آل بارډرز به ورته ورکړم. دلته به راشم 8000 ورته ولیکم. صحیح ده. دا مالا لاست پاتې شو. دا به د ټول سلیکټ کړم. را بشم دې لپاره به آل بارډرز ورکړم. د آل بارډرز ټول پریکټیکل درسونه وروسته روان دي، وایو بالاخره. هم دې لپاره به کلرز کوم، بولډ به کړم او سنټر ته به هم کړم. ګوره درس داسې یو ټیبل ما جوړ کړلو، خو زه غواړم ګوره درس که چېرته همدغه یو ټیبل غواړئ له ځان سره بل شیټ ته یوسئ د ساتلو لپاره، یا غواړئ په مختلف ځایونو کې له ځان سره پیسټ کړئ، نو تاسو راشئ مکمل دا ټیبل سلیکټ کړئ، راشئ له دې نه تاسو غواړئ که کاپي کوئ، دې نه راشئ کاپي کړئ. صحیح ده. خو که چېرته زه راشم اول به دا کټ باندې به کار وکړم چې کټ څه کار کوي موږ سره، ځکه په اول کې موږ سره کټ دی، خو زه غواړم چې دې نه دا ټیبل مکمل لرې کړم ته بل ځای کې له ځان سره پیسټ کوم. دې ځای کې دا ټیبل مې نه دی پکار، یا ما نه په سهوان کې دلته جوړ شو، یا ما د کس نه دلته جوړ کړلو. صحیح ده. خو زه غواړم چې دا ټیبل د دې ځای نه لرې کړم په بل شیټ کې یا په بل ساحه کې زه دا راولم. تاسو مکمل دا ټیبل سلیکټ کړئ چې کوم تاسو غواړئ د دې نه لرې کړئ. تاسو به راشئ کټ ته. کټ باندې ګوره درس تاسو کلیک وکړئ. چې کله مو تاسو کټ باندې کلیک وکړئ ګوره مکمل دې نه دا زنځیر تاویږي. خیر مې ده که نه. تاسو وایئ یاره مکمل همدغه ځای کټ شو. اوس غواړئ کوم ځای کې له ځان سره دا پیسټ کړئ. مخکې د پیسټ کار نه کولو، اوس ګوره درس موږ سره د پیسټ کار هم شروع کړلو. خو زه به درس راشم که تاسو غواړئ بل شیټ ته یوسئ، داسې نوی شیټ اخلم، دلته غواړم چې له ځان سره زه دا پیسټ کړم. تاسو راشئ په پیسټ باندې کلیک وکړئ. اوس ګوره درس دا موږ ځان سره دلته پیسټ کړلو. خو که چېرته زه راشم شیټ 1 ته، شیټ 3 ته راشم، ګوره هغه ځای سلیکټ پاتې دی، خو مګر چېرې ټیبل نشته دی. ولې چې د دې نه ما څه شی کړو، دا مې له دې ځای نه کټ کړلو. کوم چې ته مې راوړلو، شیټ 4 ته مې راوړلو. دا موږ څه شي کار دی، د کټ کار موږ سره په دې کې. یو سړی وایي چې نه همدلته دی هم دا پاتې شو دا ټیبل، او غواړم چې بل شیټ کې هم دا پیسټ کړم، یا غواړم چې دې ساحه کې ورسره خوا کې پیسټ کړم، همدغه ساحه کې غواړم چې زه دا پیسټ کړم. دا ټیبل د دې نه کټ کول نه غواړم، کاپي کول غواړم. ګوره درس کټ او کاپي ترمنځ څه فرق دی. ګوره درس کټ او کاپي ترمنځ فرق دا دی چې کټ یو لیکنه ته د دې نه کټ کړل. فار ایگزامپل دا ټیبل د دې نه کټ کړلو، دا د دې نه مکمل لري کېږي، د دې نه دا لري کېږي. نو دا که ته هر ځای کې ته پیسټ کول غواړې هماغه ځای کې تا سره پیسټ کېږي.
خو دې ځنه بیا ختمیږي. او کاپي څه کار کوي؟ کاپي هغه څه کار کوي چې د دې ځنه فار ایگزامپل ته دا کاپیم کې د دې ځنه ته دا کاپي کې هم دلته هم پاتې کېږي او بل ځای کې هم موږ سره وي. لکه بل ځای کې هم موږ کولی شو دا ځان سره پیسټ کړو. لکه فار ایگزامپل زه راځم دا کاپي کوم، تاسو به راشئ کاپي ته، کاپي باندې کلیک کړئ، ګورئ درس موږ سره کاپي دی. دا ګورئ کاپي مې کړلو، صحیح ده. دا مکمل ځای موږ د سلیکټ کړئ غواړم چې دا کاپي کړو ورته هو یاس کړه. دلته زه راځم دلته زه غواړم دا پیسټ کړم، تاسو راشئ دا ځای سلیکټ کړه ورته دلته دا پیسټ کړه. ګوره هم دلته هم شته دلته هم شته موږ سره. نو دلته څه ویل کېږي؟ کاپي ویل کېږي. دلته هم غواړم پیسټ کړم، دلته کلیک کړه او راشه پیسټ باندې کلیک کړه. دلته هم غواړم پیسټ کول غواړم، تاسو راشئ دا هم پیسټ باندې کلیک کړئ. ګورئ دلته څه ویل کېږي؟ کاپي ویل کېږي. څه شی ویل کېږي؟ کاپي. نو ګوره د کټ او کاپي ترمنځ فرق مو پیژندلو که نه. نو که چېرته زه غواړم دا دې ځنه زه کټ کړم، نو دا به له ما سره دې ځنه ختمېږي مکمل، دې ځنه ما سره دا ختمېږي. زه به راشم کټ ته، کټ باندې به زه کلیک کړم او غواړم ځان سره دلته زه پیسټ کړم، دلته کلیک کړه او پیسټ باندې کلیک کړه. ګوره دې ځنه ختم شو، دلته راغو ما سره، دلته مې پیسټ کړل، هغه ساحه مکمله څه کړله؟ اوزګاره کړله. ورځې مطلب باندې که نه دا موږ سره دي کټ او کاپي کار په دې کې. ګوره دې سره اعظم په دې کاپي کې یو څه بله خبره هم شته موږ سره په دې کې چې کاپي از ا پکچر. کاپي از ا پکچر څه کار کوي؟ موږ سره ما ته کاپي مې راوله او پکچر شکل کې ما ته وښایه. کوم شکل کې ما ته وښایه؟ په پکچر شکل کې ما ته وښایه. اوس ګوره درس زه راځم فار ایگزامپل دا پسې بېرته کنټرول زیډ کړم، را به شم. ګوره درس ورته دا ما ته مکمل د دې ځای نه کاپي کړه از ا څه شی؟ از ا پکچر. څه شی؟ پکچر شکل کې ما ته وښایه. دا به زه مکمل سلیکټ کړم، ورته دا ما ته کاپي کړه. چې کله مې کاپي باندې کلیک وکړم دلته راځم، دلته غواړم چې د پکچر په شکل کې زه دا پیسټ کړم. تاسو به راشئ چې شته کاپي ته، کاپي ته چې کله راغی تاسو به لاندې څه انتخاب کړئ؟ کاپي از ا پکچر. کاپي کړه ما ته از ا څه شی؟ از ا پکچر. تاسو په دې باندې کلیک کړئ. تاسو ګوره تاسو د درې اپشن نور درکوي تاسو دلته په دې ځای کې څه شی درته وایي. ګوره درس as shown on screen as show when printed. صحیح ده. که ته غواړې د پرنټ کې دا مکمل که نه، که چېرې تاسو په پرنټ باندې کلیک کړلو خو دا پکچر BTM په درسته تاسو سره بیا کار نه کوي. خو که چېرې تاسو دا مکمل از شو سکرین کړلو، په سکرین باندې به هم تاسو سره لکه څنګه ښکاري لکه د پکچر په شکل کې. څه خلته به درته ښکاري؟ د پکچر په شکل کې به درته ښکاري. خو زه غواړم داسې شی کړم از شو آن سکرین زه راولم. BTM غواړي که پکچر غواړي؟ ورته زه پکچر شکل کې غواړم. دا به د شکل کوم اوکې به کوم رانغې. تاسو بیا راشئ دلته داسې شی که کاپي ته راشم، کاپي از پکچر. دا به داسې شی کوم سلیکټ به کړم، ما خو وختي کاپي کړی و. دلته به زه راشم کاپي از پکچر باندې کلیک کړه او دا شی ورته ما ته پکچر شکل کې وښایه یا BTM شکل کې وښایه. صحیح ده. ورته پکچر شکل کې ما ته وښایه. اوکې کړه. دلته راشه دلته دا پیسټ کړه. ګوره درس تاسو دا اوس وګورئ. دا ما د څه شکل کې ښیي؟ د پکچر په شکل کې ښیي. اوس ګوره تاسو کولی شئ دا مکمل کوچنی او غټ هم کړئ. دا ګوره موږ سره د پکچر په شکل کې ښیي. دې ته کولی شئ سټایلز وغیره هم ورکړئ. تاسو راشئ فارمټ ته تاسو وګورئ که چېرې تاسو په ایکسل کې پکچرز راولئ مکمل دې سره فارمټ راځي. څه شی ورسره راځي؟ دا فارمټ ورسره راځي. ګوره تاسو راشئ په دې فارمټ د پکچر ته زه غواړم چې داسې یو سټایلز وغیره ورکړم. تاسو ګوره راشئ دې سټایلز ته مکمل دې لپاره خپل سټایلز ورته ورکړئ. ورځې مطلب باندې که نه ګورئ دا موږ د څه شکل کې راوستلو؟ د پکچر شکل کې راوستلو. ورځې مطلب باندې که نه داسې شي کار موږ سره کاپي از پکچر کار موږ سره. بیا راځم دا مکمل ډیلیټ کوم. بیا راځم په دې کې موږ سره فارمټ پوینټر دی. فارمټ پوینټر څه کار کوي موږ سره؟ ګوره درس فارمټ پوینټر چې کوم دی موږ سره اوس فار ایگزامپل دې ته زه راځم داسې کلر مې دې لپاره ورکړلو. دې لپاره زه راځم فار ایگزامپل دا به زه لږ شانتې زوم کړم دا پیج. ګوره درس دلته راځم فار ایگزامپل دې لپاره داسې کلرس ورکړلو. زه راشم کلرس لپاره لکه فار ایگزامپل دې لپاره مې داسې کلرس ورکړلو. دلته راځم دا لپاره مې داسې کلرس ورکړلو. لکه مختلف کلرس وغیره مې دې لپاره داسې ورکړلو. صحیح ده. داسې کلر مې دې لپاره ورکړلو. دې رانه زه لپاره غواړم داسې بل خاصه غوندې کلرس اپلای کړم. فار ایگزامپل دې لپاره مې داسې کلرس اپلای کړو. داسې خو زه غواړم چې همدغه کلر دې بل ټیبل ته هم ورکړم. دې ټیبل ته همدغه کلرس غواړم دې ټیبل ته هم ورکړم. نو څنګه به کوم؟ تاسو ګوره درس راشئ دا مکمل ټول سلیکټ کړئ. تاسو به راشئ فارمټ پوینټر باندې کلیک کړئ. چې کله مو فارمټ پوینټر باندې کلیک کړو تاسو راشئ کوم څه غواړئ دا کلرس ورکړم. ورته دې ساحې ته غواړم
کوم ځای پورې هغه ورکړی دی دا ګرین کلر هم غواړم دې ټیبل ته ورکړم تاسو راشه مکمل دی ټیبل کې ودرېږئ فارمیټ پوینټر باندې کلیک کوئ راشه مکمل دې لپاره ټول ته ورکړئ هماغه کلرز د ټول لپاره ورکول کېږي که غواړم مکمل د لاندې کلرز هم ورکړي تاسو راشه فارمیټ وبخښئ فارمیټ پوینټر باندې کلیک کوئ صحیح ده ما په کاپي باندې کلیک کړو دې باندې کلیک کوئ فارمیټ پوینټر باندې کلیک کوئ تاسو راشه مکمل دې لپاره هم دا کلرز ورکولی شي دا موږ سره څه کار دی د فارمیټ پوینټر کار په دې کې ګوره دلته موږ سره بله مهم خبر پاتې شو چې کلپ بورډ کې لکه څنګه موږ ته معلومیږي چې یاره یو سیز چې موږ کټ کړو هغه چېرته ځي یا یو سیز موږ کاپي کړو هغه چېرته ځي موږ سره ګوره داس فار ایگزامپل که چېرته زه راشم دا به ټول بېرته واپس کنټرول زیډ کړم نو که چېرته زه راشم دا مکمل د دې ځای نه زه کټ کول غواړم دا مې دې ځای نه کټ کړلو اوس ما سره پته نه لګي چې یاره دا کوم ځای نه کټ شو دا په کوم ځای کې وساتلی شو نو که چېرته تاسو راشئ کلپ بورډ ته تاسو دا کلپ بورډ وګورئ تاسو دلته راشئ دا کلپ بورډ صرف تاسو لږ چک کړئ په دې کې دا فایل تاسو ته ښکاري که دا فایل دا موږ ته څه دی دا همدغه یو فایل دی موږ سره دا ټیبل دی موږ سره خو که چېرته موږ راشو دغه زه کاپي کړم کټ کوم نه کاپي کوم دا بل ټیبل دا چې څه کوم کاپي کوم ګوره ما سره لاندې دا هم راغی خو زه غواړم چې دلته صرف همدغه کټ والا پیسټ کړم په دې باندې کلیک کړه صرف همدغه به راځي چې کوم یې مونږ کټ کړی وو څه شی کړی وو کټ کړی وو مونږ نه ورته ما ته دا یو راوله په دې کې کلیک دا به راځي اوس خو دې کې پته نه لګي چې یاره دې کې اوس کوم یو کټ دی کوم یو کاپي دی نو دې لپاره زه راځم مختلف ټیبلز ورته اخلم لکه فار ایگزامپل زه به دلته راشم دلته به دې لپاره فار ایگزامپل نیم دی ما سره دې لپاره به زه یو چینج وکړم لکه اډرس به واخلم صحیح ده صرف ستاسو د پوهې لپاره دلته به زه راشم فار ایگزامپل دا ټول به زه لرې کړم دا ټول به زه ډیلیټ کړم دلته فار ایگزامپل ورکوم موږ سره دا کابل دی دلته راشم فار ایگزامپل ننګرهار دی په دې کې راځم ورته موږ سره جلال آباد دی بیا راځم فار ایگزامپل موږ کې ایران دی فار ایگزامپل مثال خبر ایډرس ورته لیکم صحیح ده فار ایگزامپل لیکم په دې کې موږ سره پېښور دی موږ سره په دې کې لکه فار ایگزامپل بیا لیکم کابل دی موږ سره دا هم د ننګرهار نه دی دا هم د جلال آباد نه دی صحیح ده اوس دلته زه راځم دا څه کوم اول لازم کلپ بورډ کولاوم په دې کلپ بورډ کې دا مکمل زه کلیر کوم دا مې دې څنګه کړل کلیر نه کړلو اوس دا زه بیرته کلوز کوم راځم دې نه مکمل دا ایریا زه خالي کوم ځان لپاره دا به ټول سلیکټ کوم داسې دا ایریا بل ځان لپاره زه خالي کوم صحیح ده دا بیرته کنټرول زیډ کوم راځم بل ساحه کې زه دا پیسټ کوم وګوره دا خیر ان هاو دلته زه پیسټ کول غواړم را بشم د دې نه دا به زه څه شي کوم کټ وکړم یا فار ایگزامپل کاپي کوم کاپي مې کو دې نه خو دا راځم کلپ بورډ ګورم تاسو کلپ بورډ ته راشئ موږ سره دا څه شو دلته کې کاپي شو خو زه غواړم چې دا د دې نه هم کټ کړم دا دې ځای نه کټ کول غواړم دا مې دې نه کټ کړو څه شي مې کړو کټ کړو دلته کې زه راځم دلته کې دا راځم فار ایگزامپل زه غواړم تمام دا ماته راولم دا ما سره دا پوسټ راغلی نه ورته دا بل پوسټ ما ته هم راوله چې کوم یو ما کاپي کړو دا ما ته هم راوله تاسو دلته کې راغراشئ دا وګورئ ها ګوره مختلف کلپ بورډ موږ سره په دې کې ټیبل راغلی تاسو دا وګورئ ها وخت چې کوم چیز ټیبل کې راوستو هغه موږ سره په یو ټایم کې موږ کولای شو چې دواړه ټیبل کټ او کاپي والا پیسټ دواړه پیسټ کولای شو ډیر زیات وګوره دا موږ ته په شي کې راځي دا کاپي او کټ په کوم ځای کې موږ ته شاتل کیږي په کلپ بورډ کې دا څه الماره غونډه موږ سره کلپ بورډ ارزه مطلب باندې کنه څه شی موږ سره الماره ده موږ سره په دې کې نو په دې کې موږ سره کټ او پیسټ کوم ده کټ او کاپي دا موږ سره دلته کې شاتل کیږي ارزه مطلب باندې کنه دا موږ سره دلته کې شاتل کیږي چې دا غواړي ټول کاپي پیسټ آل کلتا پیسټ آل باندې کلیک کا تاسو سره ټول شي کې پیسټ کیږي تاسو تراشي کې چک تاسو وګورئ دا ټول تاسو شکل پیسټ کړئ سره هغه دوه ټیبل تاسو ته دلته په یو ټایم کې سیم ټایم کې تاسو راوستل ارزه مطلب باندې کنه دا موږ سره دی کلپ بورډ کار په دې کې چې تا غواړم مکمل دا ټول ډیلیټ کې ختم کې کلیر آل باندې کلیک تاسو سره شي کې ختمېږي ولر سره دا موږ سره مکمل دا کلپ بورډ پر کار ومن الله
توفيق.